السلام علیکم، زه مرنګ ګروتمن خیل او تاسو ګورئ روخانه تاریخ. تاسو پته ده چې زمونږ چینل د پښتو او د پښتون په تاریخ او اتلانو باندې کار کوي، خو زه دا غواړم چې زه ستاسو سره په نورو موضوعاتو، ایجاداتو او په سیاسي حالاتو هم تبصرې وکم او خپل علم در سره شریک کم انشاءالله. نو نن به زمونږ اولنی موضوعی ماچس. آیا تاسو ته پته ده چې ماچس په کوم چې مونږ اور بلو دا څنګه جوړ شوی دی؟ دا خپل منځ کې یو لوی تاریخ لري. د نن نه زرګونه کاله وړاندې چې انسان به په ځنګل یا غار کې ژوند کوو، د خوراک دپاره به یې میوې یا د ځناورو ښکار کولی شو. په دې وجه انسان او ځناور د یو بل لوی دشمنان وو. دا هغه وخت و چې خلک د اور بلولو سره ناشناو. وای چې یو شپه تیز باران ورېدو، د اسمان برېښنا وه او اسمان ګرځېدو، چې ناڅاپه د اسمان د طرف نه د اور تندر راپریوتو. یو شغله راغله او د یوې لوی دماکې سره په یو ونه باندې پریوته. خلک د رڼا د وجې د ونې خواله لاړل چې د اسمان د طرف نه په مونږ باندې سا عذاب نازل شو. خواته تلو نه پس هغوی ته محسوس شوه چې دی سره بنی آدم ته ګرموالی ملاویږي. نو ټول خلک د غارونو نه راووتل او د اور نه چاپېره کېناستل او خوشحالي شروع کړه. چې دا خلک په خپل میلسونو کې او په خوشحالۍ کې مشغول شول، نو د ځنګل د طرف نه پرې درندګانو حمله وکړه چې ځناور به راتلل او په اور به نظر لګېدو، نو بل اړخ ته به تښتېدل. چې دې سره هغوی خلکو ته پته ولګېده چې د اور د ګرموالي سره سره دې نه ځناور هم یېرېږي. هغوی هر ځای اور بلول شروع کړل. چې کم ځناور به اور لیدو، نو بل طرف ته به یې منډه وهله. خلک ډیر خوشحاله شول چې خدای پاک مونږ له د ځناورو نه د بچ کېدو بندوبست هم وکړو. اول خو د محبوس کولو دپاره به یې اور مړ کولو ته نه پرېښودو. خو یو شپه د ډیر زول او باران د وجې ټول اورونه مړه شو. نو یو ځل بیا دا خلک د ستونزو سره مخ شو. دوباره اور بلولو باندې ډیر وخت ولګېدو. وایي چې یو ځل یو ښکاري په یوې هوسۍ پسې منډې وهلې، خو هوسۍ یې په لاس را نغله. نو د قار نه یې ګټه بلې ګټې له رواچوله چې د هغې سره د اور بسری پیدا شو. هغه دا خبره خپلې قبیلې والا ته وکړه. نو هغې وچ خشاک راغونډ کړو او ګټې یې په یو بل پورې راښکل شروع کړل چې دې سره یو ځل بیا اور بل شو. خلک خوشحال شو او خپل ژوند یې دوباره شروع کړو. اوس هم اکثر د غرونو خلک دا تجربه استعمالوي. وخت سره سره چولې نغری جوړ شو، نو ورسره د اور بلولو نوي نوي طریقې هم راووتې. زرګونه کاله وړاندې چې د ګندک، پاسپورس او د پټاس پیدې خلکو ته ولګېدې، نو د هغې نه یې ډیوې جوړې کړې. د ټولو نه اوله ډیوه چې کومه جوړه شوې وه، نو د هغې په سر به پوټاشیم کلورایډ او کڼ لګولی شو او بیا به یې د ګندک په تیزاب کې ډوب کړل، نو د هغې نه به اور پیدا کېدو. وخت سره سره بیا د مګلو ډیوې جوړې شوې چې د هغې سره به یې اول د ګندک په تیزاب کې ډوب کړو او بیا به یې ورله په سر پوټاشیم کلورایډ، انټی منی سلفایډ او زیړ پاسپورس ورکړل او په وارنش کې به یې ډوب کړل. نو لږ مګلو سره به بیا اور بل کړی شو. خو دغه ډېرې خطرناکې تجربې وې چې ډېر خلک پکې زیان ته رسیدلی ول. نن سبا چې کم ډیوی چلیږي، دې ته مونږه سیفټی ماچس، لیټر یا کینډل وایو، چې یو اسانه او محفوظه طریقه ده. چې یو نری کڼ کې وي او په سر یې انټی منی سلفایډ او پوټاشیم کلورایډ وي او لږ سرخ رنګ، چې د سلفایډ میده شي او شیشه او سریش سره د مګلو نه پس اور پیدا کیږي، چې یو محفوظ طریقه ګڼلی شي. نن په ټوله دنیا کې د ماچس سره لیټر او اٹومیټک لیټر هم استعمالیږي.
چې د انسان د ضرورتو یو لوی برخه پوره کوي او زرګونه لکونه خلک پرې پر روزګار دي. ستاسو سره د اور د پاره کې سم معلومات دي، موږ سره شریک کړئ. والسلام.